او بیا نبی علیہ السلام فرمایي ما مثلی و مثل الدنیا الا کراکب سارا فی یوم سیب. وای زما مثال چا ورته ویل ځان له خزګې ولې نه جوړي، اول زما مثال دانه چې خکور ناروا دي، خکور دانه جوړوي په حلالو باندې پردو باندې. وای زما مثال هغه سور دی چې سخت وړوي او یو ونه وي او دغه ونې لاندې سوري، هغه سوري کې ډډه ولګي او بیا روان شي او بیا دغه ځګي نه لاړ شي. بس زما دغه کار دی، لہذا زما دومره ټیم پر دنیا کې نشته دی. اوچت خلک خبره خو ماغه د چلتی جمع شي. نقل کوي مر سليمان بن داود، سليمان علیہ السلام یو ځل تیر شو په یو ځګي باندې مارغان دي او سره پیریان او انسانان دي، په تخ باندې سور روان دي، یو بنده بندگی کوي د بنی اسرائیلو دی. والله یا ابن داود لقد اتاک الله ملک عظیم. وای د داود علیہ السلام زوی الله تعالی ډیر عظیم حکومت درکړی دی. سليمان علیہ السلام چې کله واوریدل نو وای فقال تسبیحه فی صحیفه مؤمن خیر مما اوتی ابن داود. او یو سبحان الله دا چې د بنده په صحیفه کې ولیکل شي او الله ته مقبول شي، دا سليمان علیہ السلام د حکومت نه اوچت دی. د دې اشرف علی تانوی رحم الله مقالات تصوف کې نقل کړي فاطمه نهمه صفه باندې چې یو ځل سبحان الله ویل دا د زرو کراماتونه بهتر دی. یو ځل سبحان الله و چې الله ته مقبول شي، ولې هغه ولیکل شو او کرامت خدای الله نعمت او احسان دی، هغه شکرې به ادا کړي، نور بندگی وکړي یا به کولای نشي. آخری خبره بس دا اور یو قصه په دې زبان امام احمد نقل کړي کتاب الزهد کې. یزید جو د مسره فرمایي یو سړی په تیر شوی زمانه کې ډیر مالدار و، خو مال به جمع کو، زکات په منور کو او نه به څه خیرات کول او صدقه به کول. کله چې مال زکات توبه سي مال پاک شو، کدا په کرباو روپو باندې مال له خو چې بدی کې د بنده حق نشته او د الله حق نشته، دا پاک دی، ته مجرم نه. خو چې کله یو سړی سره لګ مالم دی او پاکي د بنده حق ته یا د الله حق ته، نو ته ناکام یې، دا مال ګندره دی. د یو سړی سره 50,000 روپۍ دي، پاکي زکات پاتې دی او پاکي د بنده حق ته، دا ګندره. او د یو سړی سره 1 ارب روپۍ ور سره دي، 1 کرب روپۍ ور سره دي، نه پکې د بنده حق شته، نه پکې د الله حق شته، نه پکې زکات شته، دا پاک مال دی، دا کامیاب دی. نو زه سره د بنده حق هم پاتې او د الله حق هم پاتې. ملک الموت د یو ملنګ په شکل کې راغی، د خپل اهل عیال لا جمع کړ، ورته به ویله تاسو ته پته را چې انعم سنینا په کلونو کلونو باندې نعمتونو سره سرکشي کوئ اوسېږئ، موږ له مرګ نه راځي. ناګانه ملک الموت راغی، د مسکین فقیر ملک په شکل کې دروازې ورته وټکوله. نو چې کله یو نوکر راوتلو ورته وایي چې څوک دی؟ صاحب الدار ته وایي چې بار ته راوځي، یو ملنګ تا ته آواز کوي. نو هغوی ورته وایي چې فقالو یخرج سیدنا الی مصرک، ستا غوندې ملنګ ته او فقیر ته زما سردار راوځي. وایي صحیح ده. دی لاړو، ثم مکث قلیلا، لږ وخت یې تېر کو، بیا راغی، دروازې ورته ووهله، سړی راووته، ویې لاړ شه اخبرو، خبر ورته وکړه چې ملک الموت راغلی دی، مړکی دی. بس سړي چې وکتل چې لکه دا څه وایي، نو راووتلو، رامنډې وایي، ورته وایي پستې خبرې ورسره وکړئ، نرمې نرمې خبرې ورسره وکړئ، دا عاجزي کوي ورسره، او څه وایي جي او سر او دغه نه، دا ورته وایي. خو چې خوند یې ونه کړ، ورته ما مړ کړې، نه بل ولې نه مړ کړې؟ ویل تا مړ کومه، 100 منټه دې څه وی وصیت کې وکړه که نه ختمېدو والی، څه وصیت وکړم؟ کله چې دا مرګ راشي که نه بیا هر څه پاتې شي، هر څه پاتې شي. دا تاسو به کتلی که نه کله طوفان راشي، زلزله راشي، یا بل څه شی راشي، یا چېرته حمله، نو دا کورونه ډک په ډک پاتې شي، سړی د ځان سره سړی هم نه شي، هر څه ته ګوري، دې ته ګوري، دې ته ګوري، حال دی ژوندی دی، مړ هم دا نه دی، لیکن دې ته خپل ژوند، خپل ساه، خپل روح، خپل نفس بچ کې منډې وایي رواني. دقه شان دې مرګ دی چې دا مرګ راشي که نه، دا هر څه پاتې شي، ښځه، بچي، مور پلار، خاندان، نسب، ډله ټپله، هغه ظاهري چې کومه دی نو کومه مشري کشري، هر څه پاتې شي، مال و دولت پاتې شي، دقه شان دې روان شي. داسې چاپېره ورته وګوري سم نه، موږ به هم دقه شان دې ځو، خالي لاس به ځو، خالي لاس. والله ګوره قبر ډېر سخت دی، ګوره قسم دې ډېر سخت دی. په دې کنده کې چې کومه دی سملاستو که نه بیا پته ولګي. ان مدعیان در طلبش به خبرانن کان را کی خبر شد خبرش باز نیامد. هغه خبر شوی دی اداره کې پراتی دا خبر شوی دی، دوی ته د خپل عمل چې کومه پته لګېدلې ده، لیکن را پاسېدو والے نه دي چې یو بابا را پاسې راته چغو باسي چې ونسیه وکړ وسیه وزویه وراره وغیره وغیره، حالات ډېر خراب دي، سخت حالات دي، دا سخت حالات زګې دي. نو دې ته وایي چې څه وکړم؟ وایي دا صندوقونه کلاو کړئ د سرو د سپینو زرو، دا یې کلاو کړه، داسې لاسې پکې وایو،
او د هغې نه بعد را متوجه شو د خلقو ته د خپل خاندان ته د خپلو بچو ته په کنځلو شروع وکړو ردي بدي او خیري او د ستاسو د لاسه شو ستاسو د لاسه تباه شو ستاسو دپاره مې خپل اسلام او دین تباه کړی دی دا حقوق مې پامال کړي دي ستاسو د لاسه جهنم ته روان یم اول بس اوس یې کاته خرابه ده اوس هسې ته غر کې یعنی زموږ سره خو موقع ده ځان پاکولو الله تعالی دې موږ پاک کړي الله دې موږ حوصله راکړي او توفیق راکړي د پاکولو وما علینا البلاغ